باي جزا اول بيز د وتر غلم بيز ال وتر غلم نو تسنګ خبره کوي پوجي چوکه کیرا بوت کوم پوجي وګټه ما ولې خاله کوم وګټه ما ولې دومو جا هاو غسل پوجي لا مې غسل دغه ډیر نو خنو بای جزا اول بیز دوت راغلم بیز ال وتر راغلم نو تسنگ خبره گئی پوش بی الو ای شاو خړلا باسته باندې دې مور چې کوم ډبې غسل اوس نور کو سونه خلی پوش بی او موزه خو ډېر زړه دوت اور ما خمو ولي دلو ما او تو ټولو په ډبې چې په منه غتو ولا پوش بی نو مخ می يرونه دې پر وغه ما ما نه ساګه کړي تو کا کسان اوس په دوه نور ټولو ډبې پټ کولې پوش اوس وسه ډبې نشته ما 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 په کې کم بخته او پوش شو کړي خراب کوم خوشه یې موږ نه وغړو از سپیډ ما ما نه کا پکړی تو وای ما خبره خور نه ټول نه خورلی بالکل ځای ام تور نه خورلی اساسو موږ خپل دبی خال ګوتل اساسو مون نه ویلو مون نه شه ټول خاص می چیل کې وخړو مړه موږ ټیس کولو ما غوړې ته خو دې ملګرو می ټیس کولو ته کسان دې جندلی کنه بالکل رپورټ رپورټ کې بالکل تاسو ورته نه تاسو ورته پولیس
پوښرو شي ویلې ما پسې کوې تا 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 نو ما پسې تا په ټیک ټیک کې کړه دې پوښې ما بل کو بچا وسې سي بل بشید پسې شاید پسې او ما پسې مونږ نه نه تا پسې نه تا پسې ما خو نه خړاګې او تو خړې نه بالکل اخستی وې را کنه اخستی نه نه ما خو نه په زور اخستی دغه څه خوري مونږ په لیمه اخستی دې به وځي ته زما ته ته نن ورځ چون څنګه ډبه درو نه رسو به وځه په تو باندې رپورٹ کوم او بالکل بالکل نه نه به په تو باندې رپورٹ کوم زه به په تو باندې راپورټ کوم چې ته مو مدوسین زه ته یو خبر وکم پلی مو یو اقصار نه راورس زه شو ته شو ته کیدوما او تاسو مونږ په اخیری ځګه ګیر کو بیا مدوسین مو ته پلی رونړ لوبوې شو غنه ته پلی وبنا دومره پلی وته ډیر کم کسان درو زاو زرا زرا سره وسه دا ته اوس ګیره دوم ګیره سره وسه په ایمن دا کارامي ته سوبې مو سره بس کارامي دې سلو پوښ بیٹا بیا مو ځه بیا پرځو ګیره بیلس نه راسي څه کوو شایدا Да, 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 Emos 18 sode. Ke sirf pagluk piyo message kom bas. Emos 18 sode tos. Bas rebe chira photo gna padala kon mniza. Nabile zap akhol malguru mniza. Bas zel gona shul, mos. Na to to Е мушкор горе дир гиристо. Тоа тоа се бигата полиција тука да вода сам барука полиција. Муш мушки рага нешто е. За се бигата во пата голеги. Вот така вара така. Вот така вече. Вот така вара вот така. Бемнда така. Бати бади во курта оле. Бемнда да полиција така. Вот така вара така. Кај е бади еки ности полиција. Варда за таком, ха, вот така. Вот, и мой там его уже на пуши.